یو بم پټ کوي وی غړې کې نو دایته حکومت چې تاوی لړوي مو دا غیور عوام څه لیدلې وې چې غړې کې د بم پټ کوي خو د سی وایا چې کرنل اجمل چوټ ډبل سټر ګوډ کې لیدلې ده چې مال ترولالو مګه ده کې ګوډ نه کوز کړل پرېخل لړالو اغ روډ باندې وتلې ده بای پاس روډ باندې وتلې ده دا خودکوشي دلته دی ټیم کې پرېخل بس دای دی یو وزیح سبوده مو جلوس رام للو ای جلوس استقبال دو پارا بر محمد و اهل بیت محمد صلوات لبیک یا حسین لبیک یا حسین لبیک یا حسین لبیک یا حسین یا امام المنتظر الاجال یا امام المنتظر الاجال یا امام المنتظر دا ټول جلوس والا ځوانان وړې سپینګیری دا جلوس ته خوش آمدید یایو خو دا تاسو ته هر قدم کې اجر عظیم دیکھا پر محمد و آل محمد صلوات پر محمد